دا پروګرام په دې برخه کې په ډېر ادب او احترام بلنه ورکو د هېواد د سترې علمي کورنۍ ستر علمي شخصیت شیخ الحدیث حضرت مولانا نور الله نوراني صاحب ته چې تر دریځه راشي او زموږ د غونډې برخوالو ته خپله عالمانه او په زړه پورې وینا واوروي. ډېر قدرمن محترم استاد العلماء شیخ الحدیث حضرت مولانا نور الله نوراني صاحب سابق استاذ الحديث جامعة مظهر العلوم نيازي. الحمد لله الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له. ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له. ونشهد أن سيدنا ومولانا محمدا عبده ورسوله. أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. هل يستوي الذين يعلمون والذين لا يعلمون؟ إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على سيدنا ونبينا ومولانا محمد وبارك وسلم عليه. لك مختا دی بخاری شریف ختم اوشو خدا داس یو عجیب کتاب دا په یو عمیق انداز باندې مصنف جوړ کړی دا چې سړی ورته حیران سي. اول حدیث راته کیښود انما الاعمال بالنیات. آخري وایي چې اعمال د بني آدم وزن کیږي دواړه لارې دواړه کنارې دواړه اطرافه چې دا صحیح وي منځ کې علم کوا حج کوا زکات کوا په وزن کې به دا ډېر مقبول راوځي. ګوره دا دواړه کنارې موږ ته ذهن کې راکړې چې انما الاعمال بالنیات. آخری کې وی انما الاعمال دی بني آدم دا وزن کیږي نو دا بل کناره سوا دغه دواړو کې چې پرواله راسي نیت صحیح ده وزن دی الته للهیت پکې د هغه سیخ راوځي نو علم کوا حج کوا زکات کوا منځ کوا څه اعمال چې کې اقوال کوا افعال کوا دا به ټول تله پوره کوي تله وډه کوي. دې ذهانت تاسو وګورئ. اصل شی بنیادي شی درې شی دي. یو علم دا چې کوم آیات ما تلاوت کړ. دویم عمل دا چې امام بخاري صاحب آخر کې راوړ چې دا وزن کیږي. دریم مهم شی اخلاصو نیت دا. الله عزوجل دې موږ دغه اخري پام وګرځي. تنها په علم کار نه کیږي. شیطان علم درلود. تنها په عمل کار نه کیږي. عمل به څنګه کوي چې علم نه وي؟ خو عمل دې ناقص ده. علم به سره له عمله یو ځای کیږي. هغې کې به اخلاص راځي. هغې کې چې اخلاص راغی نو بیا هغه عمل هغه علم هغه بیا هغه میزان د حسناتو
هغه د قیامت د ورځې میزان تا ته ډک ښیي. الله دې موږ نصیب وګرځوي. یو عالم ده، بزرګ ده، صوفي ده، فقی ده، غزالی صاحب. هغه نه حکایت کیږي، هغه وایي ما تصنیفونه کړي، تدریسونه مې کړي دي، په دربار د الله ذوالجلال کې یو هم قابل قبول نه. صرف یو شی ما نه قبول شو، صرف یو شی. ای قومه تاسو دې ته غوږ ونیسئ چې هغه یو شی ما نه څه شی ده. یو ورځ مې کتاب لیکي، یو مچ راغی، ذباب عربۍ کې ورته وایي. دا قلم مې راواخیست، دا مچ پې کېناست، ځان مړوي. دا مې ورته اوار که ونیو، همالته ښه ځان یې موړ که. الله تعالی په دغه زه کامیاب کړم. ګوره یو ذباب ده، ډېر خطرناک شی دی، د جراثیمو نه ډک دی، خو هغه ما موړ کړی ده. نو هغه په ذریعه باندې الله ما ته بخښه وکړه. دا سپین سپین علما تاسو روحاني اولاد د عبدالرحیم صاحب صفایي بیګایي تاسو مړوئ، دا به د الله دربار کې نوي مقبوله انشاءالله. تاسو چې څه خرچه کوئ هغه بې جایه نه ځي، په داسې علماو باندې هغه خرچ کېږي. امام غزالي صاحب ته په یو مچ باندې الله بخښه کړې ده انشاءالله العزیز. دې قوم نیازي ته به الله پاک په دغه طلباو د بخاري باندې، په طلباو د قرآن باندې، حفاظ کرامو باندې دغه خپل اجر د خپل درباره ورته منظوروي. خو دلته عبدالرحیم صاحب دغه اولاد تربیه که په دې مدرسه کې دا څو میاشتو کې د ده ذمواري څه ده، دی به انشاءالله خپل آخر کې خپله ذمواري ښیي. زید صاحب، جعفر صاحب، عبدالله بن رواحه دا د جناب رسول الله صحابه دي. خو دغه جعفر دا یې د تره زوی هم د حضرت علي صاحب ورور، دې سره یې ډېر محبت و. دا جعفر 33 کلن و، ډېر ښه ځوان و. 33 کلنۍ کې د هجرت وکړو، کور کهول دا یې ټول پرېښود، مال تجارت لاړ حبشې ته، هلته د زندګي تېروله. حبشې نه راغی مدینې منورې ته، بل هجرت وکړو. دوم جل بخاري شریف کې راځي، جناب رسول الله ورته وایي چې جعفر زه خوشحال یم، ډېر خوشحال یم، خو دا د خوشحالي معلومات د ما د څه وجې ده، فتح راغلی د خیبر، یهود ځپل سوي دي، دا وجه د خوشحالي ده، او که دا د تا لیدل، د تا راتګ دا خوشحالي ده، دې ته محبت ویل کېږي. هغه یې ډېر ځان سره ونه ساته. 2 کاله بعد تېر شول، شام کې ضرورت پیدا شو. لکه دغه علما اوس فارغېږي یا پرون فارغ شول، دو دپاره ضرورت ته جناب رسول الله د شام ته ولېږه موتتې ته چې هلته دین خور کا، دین ورسوه. دا لویه ذمواري تاسو ته درله غاړه شوله. ای د جامع مظهر العلوم نیازي، دا د تاسو یو لوی بار په اوږو باندې پرېوتو. ویې لاړ شه موتتې ته، هلته دین خور کا. دی روان شه، ملګري ورسره روان شول. خو داسې ورته وایي که زید شه، شهید شه د ما محبوب، بیا به جعفره ته جنډه وچتې، ته به قمندان یې. که ته شهید شولې بیا به عبدالله بن رواحه هغه به جنډه وچتوي. که هغه شهید شه بیا چې چا واخیستله خالد بن ولید فتحه وکړه، هغه خو نابغه د جنګ و. ګوره رسول الله مخکې دا پیشنګویي کوي. کله چې د جنګ میدان ته ورګډ شو، زید صاحب شهید ده، جعفر طیار صاحب اجنډه راواخیستله. نو شیطان وسوسه ورته اچوي چې وړکۍ بچان بیبي، دا خو ډېر خطرناک جنګ ده د شام کې، ښایسته بیبي دې ده، دا څه کوې؟ د دنیا لالچ شیطان ورکوي، دا یې بیا نه کوي. خو اخري د شیطان دا وسوسې چې کار ونه کړي، بیا انسان ته مخامخ راځي. نو د جعفر طیار ته شکل انساني جوړ کړ، مخامخ ورته راغی چې جعفره واړه بچي دي، ښایسته بیبي دې ده، د دنیا لالچونه یې ورکړل. جعفر طیار څه ورته وایي؟ هغه خو جناب رسول الله روزلی و، د هغه استاد روحاني هغه داسې روزنه کړې وه چې د شیطان هغه ټول مکرونه او چلونه ورته یاد و. نو شیطان چې مخامخ ورته راغی، نو دی ورته وایي چې اوس خو معرکه ده، د مرګ و د ژوند، اوس ته ماته دا وایې
تا که مخکې ویلې وای صحیح ده اوس خو زه میدان ته ورګډیم اوس خو یا شهادت ده او یا غازیتوب ده دا خطرناکه معرکه ده دې کې زه څنګه په شا سم خو اخري دی چې میدان ته ورګډ سو دا د خپل اس پښې ووهلې دا خپل اس یې هلاک کړ ته دې کمال ته وګوره اسې نه وي چې زه د شیطان د وسوسو له وجې نه او د اولاد د محبت د وجې نه د میدان پرېږدم نو اسې له منځه ویوړ چې تېښتې لاره هم راته برابره نه شي دې ته یقین ویل کېږي دې ته تربیه ویل کېږي اسې نه وي چې دا اس مې ولاړ وي او زه په خپې واړوم چې میدان جنګ پرېږدم هغه یې هم له منځه ویوړ دی په خبرو سو جعفر صاحب جناب رسول الله د جنت نقشه ورته ویلې وه چې څه عجیبه وطن ده خوږې اوبه دي خوږې چینې دي اعلی محلونه یې دي ډېره ښایسته زندګي ده هلته قرآن ورته وایي که نه ولکم فیها ما تشتهي انفسکم چې شي ته چې اشتها کېږي هغه به الله تاسو ته هغه کې مهیا کړي مېماني دي الله جل جلاله له طرفه خو آخري یو لاس یې کاټ بل لاس یې کاټ آخري دوه جیسه دوه ټوټې سره رسول الله هلته ژاړي هغه ته کشف کېږي یو د اولیاو کشف ده هغې کې نقصانات راځي یو د انبیاو کشف ده هغه راسن هغه موقع ویني هلته ژړېږي ورته وایي پلانی شهید خالد صاحب فتح وکړه نو وګوره دا هغه شاګرد ده د جناب محمد رسول الله چې د دین خدمت دا خپله فریضه بلي پرون د مرکزي مدرسې شاګردان علما وګرځېدل نن د دې دي سبا به دې لټوکې وي همداسې څومره په څومره خو الله جل جلال د دوی ته دا توفیق ورکړي لکه څرنګه زید صاحب د دین خدمت وکاو د دغې جامعې خدمات دغه دوی خلقو ته ورسوي دغه دین ټول اکناف عالم ته انشاء الله رسیږي د ما دا یقین ده چې نن سبا دا مدرسې داسې په جوش و خروش راغلي دي اخوا محترم صاحب راته وکتل یعنې وخت یې پوره ده وآخر دعوانا ان الحمد لله رب العالمین یو امیر یو مسیر په یو بیعت یو امیر په یو مسیر په یو بیعت افغانان یو ټول عسکر د امارت یو سپېڅلې عقیده په سپېڅلې مینه یو کتاب یو محساب په یو وحدت یو بې له خدایه مو له هېچا هیره نسته بې له خدایه مو له هېچا هیره نسته قربانیو ته تیار د شریعت یو نړیوال دې دا په ډاګه باندې واوري نړیوال دې دا په ډاګه باندې واوري پېژندلي ذوالجلال په رسمیت یو د شیخ الحدیث حضرت مولانا نور الله نورانی صاحب د عالمانه وینا څخه یو جهان مننه د نعتونو سلسله کې